بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. In this class 9 the physics topic is centripetal acceleration. ऐसा चेकम दे centripetal force دونا تقريبا ملتا جلتا topic دي clear شو نو لشان changes دي بقي مباغا وصلا چेकम دي جيسو और discuss को centripetal acceleration वो कुल पता centripetal force को लक्षण change दे बقي होजाने मग centripetal acceleration को हम topic दे centripetal acceleration. د ټاپک شروع کول مخکې کوم سټوډنټان چې سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیو سره شیر کړئ او زیات نه زیات کوشش کوئ چې خبره شیر شي دا چینل چې زیات نه زیات سټوډنټس ته دا چینل ورسي او زیات نه زیات سټوډنټس ته شي مستفید شي. جی ټاپک شروع کوو. ټاپک ته چې موږ ټاپک سنټریپیټل acceleration. Centripetal acceleration هم موږ ویلو چې acceleration موږ سره په خبره په یونټ ټایم کې په ویلاسټي کې سامره چینج راځي موږ وی چې د acceleration دی. نو مطلب acceleration خبره چې راشي نو د سره موږ د ویلاسټي خبره کوو. دا خو موږ شاته په ټایپس اف acceleration کې ویلو او د acceleration په ډیفینیشن کې ویلو چې په یونټ ټایم کې په ویلاسټي کې سامره چینج راځي د موږ acceleration وایي. acceleration موږ سره څه شی وو چې دا موږ سره سکیلر سوري ویکټر کوانټیټي ده نو ویلاسټي کې چینج into unit time. Clear شو خبر دا هم سره جیو اساس شو موږ سره فارمولا ودا سو acceleration چې په یونټ ټایم کې په ویلاسټي مطلب ویلاسټي په دې کې انوالومنت دی. اوس ته سنټریپیټل او ته دی دا سنټر نه چې د سنټر نه کوم خبره کوم acceleration کوم د سنټر نه موږ سره یو خبره یو باډي چونکی د فورس خبره خو دې راکو چونکی د بغاس رستو بل ټاپک کې موږ وایو مطلب دا چې موږ سره د سنټر نه یو باډي باندې څه اکټ کیږي یو اکټ کلیر شو اکټ لفظ باندې استعمال کو او دا غي د وجه چې کوم acceleration create کیږي موږ وایي دا څه چې centripetal acceleration دی. څه مطلب تاسو به مختلف دا خبره هیمر تھرو گیم کتلی وی هیمر تھرو گیم څه شي وی چې موږ سره په یو راسه سره چې کوم موږ یو غټ خبره بال وتړو او موږ د هاند کې چې کوم دی هغه ته رسیدل موږ داسې یو شان تاو داسې نو دا سو پورې چې موږ دا څنګه تاو داسې موږ هاند فورس لګي نه هاند دغه چې کوم رسیدل داسې دا موږ د هاند چې کوم فورس دی دا سنټر نه یو فورس لګي د سنټر نه د موږ د هاند چې کوم دی دا سنټر نه یو فورس لګي هاند چې کوم دی سنټر نه فورس لګي. کله خبره د سنټر نه دی اکټ کوي د هاند چې کوم دی سنټر نه اکټ کوي نو دی وجه دی باډي کې چې کوم دی نو چې دی سرکولرلی تاوي ګول تاویږي او په سرکل کې دا خبر یاد وساتئ چې په سرکل کې یو باډي تاویږي په سرکل کې نو کې بده کې به چینج راځي په ایوری پوینټ په کوم دی په ایوری پوینټ په ډایرکشن چینج کیږي ډایرکشن چینجز څنګه ګوره په هر یو پوینټ ډایرکشن څه کیږي چینج کیږي هر یو پوینټ ډایرکشن څه کیږي چینج کیږي نو د او د سنټر نه چې کوم څه دی د سنټر نه د هاند چې کوم د اکټ کیږي. کلیر شو نو دا کوم دې ته موږ سوي د سنټر د موږ سره ټانجنشل اکټ کلیر شو ټانجنټ ته ویلی شو یا ټانجنشل اکټ موږ سره کیږي. صحیح شو مطلب چې دا موږ سره د هاند چې کوم دی د سکیږي په هر یو پوینټ باندې د پوینټ چې کوم دی د هاند چې کوم دی یا لاست دا کوم اکټ چګي دا په هر یو پوینټ باندې په سرکل کې د هیماتروګیم په د سټون ته چې کوم دی سره 90 دی سره 90 دی. کلیر شو خبره اوس کو د هیماتروګیم موږ داسې دا موږ د سټون تاو ډایرکټ پریږ دی بس لاټي سره نه سټریټ په لاټي سټریټ لاین. کلیر شو سټریټ لاین باندې شي سټریټ لاین به فالو کړي. کلیر خبره نو موږ سره داسې قسمه موشن داسې قسمه acceleration چې هغه کې د سنټر نه اکټ کیږي کلیر شو داسې قسمه acceleration چې د سنټر نه په ایوانه سګي د سنټر نه اکټ کیږي. کلیر شو او د په د سرکولرلی سګي سرکولرلی تاویږي سرکولرلی acceleration په دغه پیدا کیږي. کلیر شو circularly acceleration او چې موږ باندې دا خبر دا اکټ پریږدو دی به داسې لاشي د سټریټ لاین فالو کی. کلیر شو نو داسې قسم acceleration چې آی کې موږ سره د سنټر نه اکټ کیږي او acceleration موږ سوي centripetal acceleration چې د سنټر لګي centripetal acceleration. اوس دغه موږ سره کوم فارمولا ده دلته موږ سره د دې سمبل چې کوم دا د AC شو کوي C موږ سره کوم دا شو کوي سنټر شو کوي C موږ سره شو کوي سنټر او A شو کوي موږ سره acceleration.
نو AC موږ شو کوي centripetal acceleration کلیئر شو نو موږ سره دې په موږ د centripetal acceleration AC minus V square divide by R اوس مطلب دا دی V موږ سره کوم دا څه شي دا موږ سره velocity او دا موږ سره د څه شي د فاصله د distance دی یا radius دی کلیئر شو کوم radius دی هغه radius چې زموږ د hand کوم act کوي او د دې نه د دې ځای پوینټ پورې د دې کې موږ دا موږ سره hand دی او د دې پوینټ پورې دا کومه فاصله په سنټر کې یو موږ دا لږ په جوړ کوم دا کلیئر شو خبره دا ورا سنټر پوینټ دا سنټر پوینټ په هر یو پوینټ باندې چې کوم دی په هر یو پوینټ باندې دا چې کوم دا ریډیوس دی موږ سره کلیئر شو نو موږ سره او نیگیټیو ساين موږ سره شو کوي چې ډایرکټډ ټورډ سنټر دا شو کوي چې د هر یو پوینټ باندې با دا چې کوم دی په هر یو پوینټ باندې با دا د کوم پوینټ چې په باندې اکټ کیږي نو په هر یو پوینټ چې کوم دا به تاسو شي وي ډایرکټ ټورډ سنټر دا شو کوي چې ټورډ سنټر به دا ټورډ سنټر نیگیټیو ساين دا شو کوي کلیئر شو خبره دا موږ سره دی فارمولا شو AC minus V square divided by R جی نو دا دینه کو تاسو بیا خبره د centripetal acceleration تاسو یونټ راوبای سین تاسو یونټ هم راوستي شي V square divided by R نو خبره نو centripetal acceleration چې acceleration نو موږ سره دی ال ډیویژن میټر پر سیکنډ سکوير څخه کوم دی